د سواد په ملم جبه سیمه کې د پاکستان د پوز او د ضلع انتظامیه په همکارۍ درې ورځنی وینټر سروایول کیمپ را جوړ کړی شوی و چې پکې د سواد په شمول د خیبر پختونخوا د بیلابیلو سیمو زده کوونکو د چیئر لفټ ریسکیو، زپ لاین ریسکیو او د جیم ایمرجنسی د وضعیت سره د مقابلې په اړه معلومات او تربیت حاصل کړی دی. د شمالي وزیرستان په برمن سیمه کې د پوځي چارواکو او د ملکی مشرانو ترمنځ یوه جرګه وشوه. په دې جرګه کې د پاک پوز او په دې جرګه کې د پاکستان د پوز او د ځایي خلکو ترمنځ د اړیکو په خوالي او په سیمه کې د روانو پرمختیايي پروژو په اړه خبرې وشوې. په پېښور یونیورسيټي کې ترسره شوی آل پاکستان انټر یونیورسيټي اتلتیکس چمپیئن شپ یونیورسيټي آف سنټرل پنجاب ګټلې. په اخر کې لوبغاړو کې ټرافیانې او نور انعامونه وویشل شول. د جنوبي وزیرستان په ډراکۍ سیمه کې د پاکستاني پوز تر سوري لاندې د چاودېدونکو توکو په اړه د پوهاوي غونډه وشوه.